بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو تاسو به اوریدلی یو محاوره یو فریز چې میډیا چې ده دا د ریاست څلورمه ستنه ده او دم داسې ګو چې داسې د ریسرچ نه یا څه د سکالر نی رایټنګ نه یا د نورو څیزونو نه واضحه نه ده نه چېرته پولیټیکل تھاټس چې دي یا سکالران چې دي نو هغوی دا خبره ثابته کړې چې داسې ده خو بیا ولې داسې خبره کېږي دا ځکه چې میډیا وخت په وخت په تیر د څو سوو کالو په تاریخ کې دا خبره نه ثابته کړې ده بلکې دا ځای په ځای کړې ده چې دا واقعتا د ریاست څلورمه ستن ده او که چېرې دا ستن کمزوري وي یا دا ستن چې ده ړکي رړکي او شیکي وي نو بیا د ریاست حالات هم هماغسې وي هماغسې خراب وي ړکي رړکي شیکي وي او بیا د هغې کې څه پرمختګ یا د هغې ترقي دا ممکنه نه وي او چې د ریاست ترقي او پرمختګ ممکن نه وي نو په ریاست کې چې کوم دویم کمپوننټ یا دویم جز دی یعنی خلک د هغې استوګن بیا د هغې زندګي هم ډېره خرابه وي او هغې هم ډېر مشکل او سخت وخت تېروي همدغه وجه ده چې نن هسې خو په ټوله نړۍ کې د میډیا په کردار او په دې اوس دور کې د جدید دور چې کومې تقاضي دي نو په هغې خبرې اترې کېږي خو بیا موږ چې په کومه سیمه او په کومه منطقه کې یو بیا پاکستان چې د کومو حالاتو نه تېرېږي نو په دې کې نه صرف ده چې دا خبره په ډېر زور وسوک سره کېږي بلکې د دې خبرې ضرورت هم ډېر زیات دی همدغه وجه ده چې د نن هنداره ستاسو خپل روانو چارو پروګرام کې موږ دا موضوع راوړې ده زه هم ستاسو کوربه ریاض خان داودزی او په دې موضوع خبرو اترو دپاره موږ نن سټوډیوز ته ډېر متعلقه خلک چې څه ته موږ وو ویری پرټیننټ پینل نو هغه موږ راغوښتي دي زما ملګري دي صحافیان دي او د صحافت سره د میډیا سره نه صرف دا چې تړون لري بلکې په هغې باندې یو ډېر ژور نظر هم لري ارشد عزیز ملک صاحب موږ سره دی د پېښور پریس کلب چیرمن هم دي د یو انګریزي اردو ورځپاڼې سره د دې تعلق هم دی او د دې نه علاوه یو ډېر طویل د دې د ژوند دیسه چې ده نو دا په صحافت سره تړلې ده صحافت سره تېره شوې ده ملک صاحب اول خو مننه کوم ستاسو ډېره مننه موږ سره سیف الاسلام سیفي صاحب چې یو بل ډېر سینیئر صحافي دی او د صحافیانو د تنظیمونو سره د دې تعلق هم پاتې شوی دی اوس هم ورسره دی او که د صحافیانو د ټریننګ وي د هغوی د روزنې کار وي په هغې کې مې سه اخلي دوی سره به هم په دې باندې خبرې اترې کوو ملک صاحب اولنۍ خبره خو دا ده یو خو میډیا چې ده نو نن سبا دا سوشل میډیا هم راغله ډېرې میډیا ماس میډیا چې کومه ده یعنی کوم چې اخبار دی او کوم چې ټلویژن دی بیا په خصوصي توګه چې کومه سټیټ کنټرول نه ده او د عوامو میډیا ده نو هغې ته مونږ په عرف عام کې میډیا ویو یا ماس میډیا ویو دغه میډیا نن په نړۍ کې څنګه ده او څنګه خپل ګذران کوي او څنګه د خلکو خدمت کوي ډېره مننه ریاض صاحب که مونږ د میډیا خبره کوو او څنګه تاسو وویل چې وخت سره بدلېږي را بدلېږي یو ټایم و چې خلک به چې کوم دی حجرو کې به ناست وو ټول کلي والا به هلته جمع شو خبرې به هلته کېدې او ګاسپ هلته کېدل هر خبره به راتو دغسې تاسو وګورئ پېښور تاریخ وګورئ کیسه خانی په دې مشهوره ده چې خلک به هلته کښېناستل وخت بیا بدلېدو بیا به خلک دا لاؤډ سپیکر رالی هلته نه به اعلان وشو تاسو به کتلی چې اوس هم هغه روجو کې خلک ډول روړي چې رمضان کې دا یو ټریډیشنز وو زموږ چې دا میډیا نه وه بیا میډیا پکې راله نو میډیا کې سټارټ میډیا چې کوم دی پرنټ میډیا نه راله هغه ډېر ټایم چې کوم دی پرنټ میډیا واغستو هغه نه پس الکترانک میډیا راله دنیا کې بیا پاکستان کې راله اوس چې کوم دی هغه شیم ختم شو اوس ډیجیټل د مونږ ورسېدو دې کې زه دا ګورم چې هغه وخت کې هم د خلکو چې کوم مسلې مسایل وې چې کوم ایشوز وو هغه به همدغه میډیا اوچتوله نن د دې چې کوم کردار دی زما دا خپل انالیسس دا دی چې اوس دا کردار لږ زیات شو او بله دا چې هغه هغه ټایم کې لږ خلکو سره د دې هغه ټول چې کوم هغه لږ خلکو سره وه یعنی مونږ به وایو چې دا جرنلستان دي بس دوی سره دا ټول دی او دوی به کوي اوس هغه چې کوم دی هغه وسیع شو اوس خلکو چا سره موبایل دی هغه یو جرنلسټ شو مونږ چې وته دنیا کې اوس که تاسو کتلی امریکا کې او بعض ملکونو کې هلته دا
لوکل سطح باندې داغي اخبار هم وي لوکل ټي وي ریډیو چینلز هم وي ال ته لوکلایز هغه شو ټوټل جرنالیزم چې کم دی هغه داغي ایشوز بیس هغه کوي او سټیزن جرنالیزم چې کم دی دنیا کې ډېر زیات شو نو هغه خدمت چې کم مونږ کوله اوس هر کس کولی شي ما دا وکتل چې اوس یو ایشو چې کم دی یو عام کس چې کم دی یو ځای کې ویډیو جوړی هغه ایشو چې کم دی دنیا کې جلاړ شي تاسو به کتلی دا چیر لفټ والا ایشو هغه هلته خلکو چې کم دی هغه نه یو ویډیو جوړ کا هغه ویډیو پوره دنیا ته لاړه او بیا تاسو کتل چې سی این این بی بی سی ټول هغې کورې دا کوله نو هغه ایشو چې کم دی دنیا کې څومره زر لاړه دا هغه وګورئ که نه مخکې به دا خبره چې زره جی سبا به اخبار راځي او دا ایشو به مونږ سبا ګورو بیا به حکومت نوټس علی او بیا به کاروایی به شروع کیږي اوس خو ختم شوې یعنی فوری یو مسله موجو یا موبو جرنالیزم او دا خبرې رانه اوس هر کس چې کم دی هغه ناست دی ګوري چې هغه ته یو شی هغه پوهېږي چې یار دا غلط دی یا ټیک دی دواړه طرف ته دی زه اکثر دا هم چې خلک وایي دا میډیا چې کم دی دا کوي میډیا دا کوي زه ورته وایم که بهر باران روان وي نو میډیا څه وکړي ولیکي چې نور دی نو بیا خو به فیک شو که نه نو مونږ خو به هغه ښیو چې کم یو شی روان دی اوس که تصویر کې یو شړی مطلب خبره چې سپین او تور خو مونږ نشو کولی که نه چې بدل یې کړو مکمل خو د سوشل میډیا کې لږ دا کارونه شته هلته به تاته چې پته دواړه میډیا باندې خو بیا ځان له ځان له ځانګړې خبره کوو خو سیفي صاحب ما ته ښه یاد دي په 93 کې په پیله ځل مونږ دا الکترانیک میل چې کوم ایمیل مونږ ریسیو کو هغې نه پس فورن مونږ ته اندازه وشوه چې څه به کېږي د اف پي چې کوم سټوری به راتلی هغه نو هغه ډیجیټل کیسه خو مونږ ته پته ده خو اوس د میډیا نه دا خو به نشو ویلی چې بد اعتمادي خو د میډیا باندې چې کم اعتماد دی د خلکو یو خو په دې کې دا کمی ملک صاحب هم اشاره وکړه چې څه ته دی یو زه وایم چې تاسو په دې ضرور مونږ سره خبره وکړئ چې د دې وجوهات څه دي بل دا دی چې وی میډیا دونه کمرشلایز شوه او نیوز چې دی نیوز یعنی نیوز آیټم چې دی دی په خپله دونه پولیټیسایز شو هغه انټرو یې هغه باډي یې هغه اختتام یې یعنی د دې نیوز دا خبر چې دی دی دونه پولیټیسایز شو د کې دونه کمرشلایزیشن رالو چې دا په نورو لارو باندې سټیټ کنټرول کا د دې مالکانانو کاروبار او څه نو زه یم چې په دې باندې مونږ خبرو کوو فنکشن او نورې خبرو باندې بیا راځو مهرباني ریاض صاحب دا تاسو بالکل صحیح وایي او په هیئت باندې چې څنګه میډیا سټارټ واغستو او دا کم هیئت او وخت تیرېدو سره څه لکه 1870 کې چې دی بنګال ګزټ چې دلته نه سب کانټیننټ اولنی اخبار وو هیکی ګزټ چې موته وایي او هیکی ګزټ د انګریزي اخبار وو او دا کومه خبره چې تاسو اوس تاسو کا د دې دغه بالکل موږ ته اکثر مختلف کاری یو خو دې کې کمرشلیزم چې راغو نو مخکې به د جرنالیزم په حواله د مشتری صحافت یو تصور وو نو اوس خو هغه تصور د سره ختم شوی دی اوس دا یو انډسټری ده باقاعده یو انډسټری ده کارپوریټ سیکټر والا انډسټری ده او چې څنګه د ژوند نورې شعبې چې دی د ټکنالوژۍ راتلو سره او دی دا نور کم ټولز چې دي د کمرشلیزم هغې هغه متاثره کړي دي نو جرنالیزم هم هماغسې متاثره کړی دی یو خو دا ده چې تاسو د ورسره د کریډیبلټي خبره هم وکړه که نه جی نو کریډیبلټي خو څه خو چې دی دا د سوشل میډیا په وجه چې هغې کې د ریسپانسبلټي هغه ایلیمنټ نشته او مطلب دا دی چې پراپر هغه فارمل میډیا ریګولیټری د دې لپاره میکانیزم نشته دی یو خو د هغه وجه ده او یو خو چونکې د ټکنالوژۍ په وجه د هر چا سره د میډیا هغه اکسس چې هغه هم یو جرنالیزم یو لاره خپله کړي سیټیزن جرنالیزم په نوم باندې نو یو خو چونکې هر چا ته بغیر د څه ټریننګ نه بغیر د څه کوالیفیکیشن نه هغه اکسس ورکړی شو نو هغې په وجه هم کریډیبلټي متاثره ده خو دې وخت هم چې د کریډیبلټي چې دی د هغې ثانی نشته د هغې څه جواب نشته چې کم سورس مطلب دی چې صحافي پیژني چې د دې کریډیبلټي شته نو هغه د هغه خبر باندې ټوله دنیا یقین لري د هغه خبر ځای نیسي د هغه خبرې باندې بدلون راځي د هغه خبرې باندې پالیسیانې چې دی هغه افیکټ کیږي
نو هغه چې تاسو کومه خبره کوي یقینا خو تیزی راغ ټکنالوژي چې ډیر زیات تاسو د ایمیل دغه وکړ نو ایمیل نه خبره خو بیا سټایلز کې ډیر زیات فرق راو نو اوس هغه وخت د میډیا چې کم د شروع کم دهایانی وی یا شری وی او اوسنی جرنالیزم کې د ځمکې اسمان فرق دی نو کمرشلیزم خو ظاهر ده په دې وجه راغو چې یو خو ذهنونه بدلی دا میډیا او د کمرشلیزم ټول نه غټ ټول هغه مارکیټینګ دی نو د جرنالیزم په ذریعه چې کم مارکیټینګ په سم راسانه طریقې سره کېدی شي نو زما خیال چې نورو لارو باندې هماغه سره نه شي کېدی ښه ملک صاحب یو دا خبره هم ډېر تواتر سره کېږي چې دلته هم به دودرېږي نه څنګه چې پخوا وي په کاڼي باندې به لیکل کېده خلکو خپل هسټري او خبر بیا هغه خلک وي چې پهلے درخت کې چال پې او اب میډیا کې وال پې سوشل میډیا بیا په د ونو په هغه پوټونو باندې لیکل کېده په پاڼو کېده بیا کاغذ رالو په کاغذ په کپړه کېده بیا کاغذ باندې اوس وی کاغذ هم فیزیبل نه دی کېدی شي چې بغیر د سوشل میډیا نه یا بغیر د ډیجیټل میډیا نه نو دا خو موږ په ټول خبرې وکړي اوس د میډیا فنکشن چې دی ټو انفارم پیپل خو چې کله دا انفارمیشن وی ډیر زیات شي نو نارکوټایزیشن شروع شي نارکوټایز پیپل نو کله کله چې میډیا کنټرول وي نو ادا د انفارمیشن فنکشن په ډیس فنکشن کې بدل شي او په یو داسې مسله خلک نشه شي چې د هغې زندګۍ کې څه خاص عمل دخل هم نه خو خلک په هغې نښتي اوس چیر لفټ دریو تنو زندګي یا دا تو تنو زندګي متاثر وه او د ادارو کار و خو دوه ورځې اړو خلکو سکول نه بیا پوره هفته په دې لګي وو چې یو ویده کړي دي او بل ویده کړي دي نو دا نارکوټایزیشن وی چې ډېر زیات شو د سوشل میډیا د وجې نور هم ډېر زیات دی دا فنکشنس چې کوم دي لکه وایي چې انټرټینمنټ د دې یو فنکشن دی خو دونه زیات شي چې اسکیپیزم ترې راشي د دې چې دی نو د خلکو اوپینین جوړول دي خو دې ته ورسي چې خلک سټیریوټایپ سوچ وی حامد میر ویلی دي نو ایاز ویلی دي فلانی ویلی دي نو ځکه دا ټیک ته نو موږ وایو چې دغه فنکشن باندې هم سر پریوتې دی د دې وجې د اعتماد کم شوی ریاض صاحب وګورئ چې زموږ بیسک فنکشن څه دی زموږ بیسک فنکشن دا دی چې انفارم پیپل مطلب دا دی چې یو اطلاع موږ خلکو ته رسوو ٹھیک شو کنه ورسره څه دی چې زموږ ایز اے رابطہ ایز اے برج کار هم کوو حکومت یا سوسائٹیز مینځ کې یا حکومت خلکو مینځ کې دا هم زموږ کار دی بیا چیک اینڈ بیلنس هم زموږ کار دی هغه هم ایز اے مانیٹر موږ ګورو چې یار غلط ونه شي څه بیسک کارونه خو زموږ تقریبا دغه دي کنه جی اوس مثال خبره چې یو واقع وشي خلک انفارم کا یو ایشو دی حکومت ته ورسو حکومت خبرو کی هغه عوام ته ورسو دغه زموږ کار دی خو دلته چې کم تاسو خبرو کو دلته مارکیټینګ دا ډیر غټ ایشو جوړ دی نن سبا اوس موږ ایز اے جرنلسٹ چې کم دی اوپینین میکر زم یو ٹھیک شو دا درې کار دا سلورم کار زموږ سره دی چې اوپینین هم موږ جوړو خلکو دلته اوس چې کم دی حالات په دې بدل شو چې هر سړی دا سوچ کوي چې زه به داسې ایشو باندې خپل پروګرام کوم خپل کالم به لیکم خپل سټوري به کوم چې خلک یې زیات ګوري د خلکو چې کم هغه دی سنسنی خیز چې کم دی اوس هغه تاسو وګورئ که یو سړی دی هغه په ایجوکیشن یا هیلتھ باندې 8 نه 9 بجے مینځ کې چې کم دی یو اینکر پروګرام کوي دغه ریټنګ به سر راځي هغه به زیرو روانې دور جو بس مالک بہت ہوئی یار سارے ٹھیک ٹھیک نہ سات تنخواہ نہ پورا کیے گی رو رت جا زمون ہاٹ ٹاپک سے دی دلتا پالیٹکس تے جگڑا دہشت گردی دا ہاٹ ٹاپک سی زمون باقی زمون مسئلے مسائل چی کم دی آگا خلکو نہ ایر دی یو چینل ہو رہی چرتا ریڈیو ہو رہی پدے بہ خبر سک نہ کئی چ زما دلتا چی کم بیسک فیسیلٹیز شتا کا نشتا زما صفائی شته که نشته اوبو زما ټیک دی که نه دی ټیک هیلتھ فیسیلیټیز زما شته که نه زما ماشومان سکول ته ځي څه فیسیلیټیز دي هلته دا خبره اوس څوک نه کوي که تاسو څومره د دې انالیسز وکړي او د تیر یو کال دو کال وباسي ډیټا نو تاسو به داسې ښکاري چې 85-90% چې کم دی هغه ټول به پالیټکس به وي هر وخت چې کم دی دا حکومت روان دی دا راځي دا ځي د دو نور ملکونو کا تاسو هم تلی مونږ هم تلی یقین وکړي که ته چتا یو جاپانیز نه تپوس وکړي که نه چې ستا پرایم منسٹر څوک دی هغه وچ ما ته پته نشته امریکا کې خلکو ته پته نی هغه نه تپوس آرمی چیف پر دی صرف دا هغه نه تپوس امریکا کې خلکو ته پته نی ستا سیکرټری آف سٹیټ څوک دی
سیکرٹری څوک دیستا الته منسٹر سیکرٹری نو تبو ته چستا سیکرٹری څوک دا غوښه سن پیژنم جی هغه ته چستا ماشومان سکول کې سب پوجا هغه بچا ما ته پته زما سکول ته د ټایم ماشومان دا فیسیلیټیز دا زلت پاکستان کې ته تاسو کا سکولونه په خبر کې سومره دي چاته پته بني تاسو کا وزیر اعلی څوک دار چاته پته وي بالکل زمون چې پرایټی زمون هم ټیک ندی الته مارکیټینګ چې کم دی یو خبره تاسو کم مختیو کا کنه ټیک دا سټوري چې کم دی هغه مارکیټډ مارکیټ دا سه هغه د اکونومي هغه شو کنه چې اوس هغه ته سټوري نشه کولای چې مثال خبره زم چې دا سه مارکیټینګ کمپنیانی ته داغي خلاف سټوري نشه کولای دا سوشل میډیا اوس دې کې دا هغه پازیټیو تاسو ته اسپیکټ ملایويږي هغه سټوري چې تنه شه کولای هغه کوي بالکل کم سټوري بلکې ډیر جرنالست دي چې هغه په ماس میډیا کم کار نشي کوي هغه ځان لا چینل میډیا هغه چینل کولاو کې خخ کول خبره کولی شي ډېر خخب چې کوم دی دا سره سینیئر مرګرو سره خبره کیږي نو باز ټیم دو ایما سره دا سره خبرو کې استاد او زمونږ ټول دوستان دي چې زور ټیم یار یې تو اپ ویلاګ مې کرته وې نه شو کولې بې ولې نه شو کولې وی غي بیا زما چینل ته فون کوي چې یار دغه په ویلاګ مون پسه دادا مسائل خو ډېر زیات دي او دا دې سره تړلې مې خو یو خبره سیفی صاحب چې د موضوعاتو انتخاب ویل چې دی پروګرام ویل چې وته موږ کم چینل ته چې تیاریږي سو کوئی چې د دې رهنمایي یا د دې چې کم ریګولیټری دغه دی ادونه کمزورې دی چې چینل ته یو چینل دا سیدی نیوز چینل چې هغه د 7 بجو نه د 2 بجو نه راواله د شپې 12 پورې صرف پولیټیکل خبرې کوي نو دا پروګرام ویل دی ته دوباره کتنه را دوباره پکار د چې وی ګورو چې به سونه سونه وخت په تاسو سره ورکوي دا څه خبره ده بالکل دا خو یو غټه مسله ده خو ریاست عرف عام کې چې موږ هم دا اورو کنه زموږ خپل نیوز چینلز کې چې جو دکتا ہے وہ بکتا ہے کنه جی یو طرف ته موږ وی چو چې ټو ایجوکیټ چو ایجوکیټ دی پیپل ټو کنه او ټو انفارم دی پیپل خو انفارمیشن هغه چې اکوریټی کنه جی او مطلب دا چې ستا انفارمیشن چې هغه کریډیبিলিটি له خو اکوریسی ضروری ده اکوریسی ضروری ده بیا مطلب دا چې کمپریهنسیو انفارمیشن وی کنه جی اکو بکو سر سندګو پکې نی بیا دا غی کریډیبিলিটি کې هغه انهانس کوي بیا درېم دا چې لکه هغه کوالټی انفارمیشن هغه کوالټی هغه صدا کنه نو لکه مونږ یو طرف ته وایو چې ټي وی چینلز یا میډیا چې دې چې خلک څه غواړي چې هغه پسې روان شي بل طرف ته مونږه کتابونو کې مونږه داوي چې نه تاسو به د خلکو ذهنونه بدلوي تاسو به د معاشري کې تبدیلی راولي پازیټیو شینو دغه به کوي نو دا بالکل دا غي برعکس یو شی دی کنه په کار خو مغه دا چې کم مونږه شروع نه او ګورو چې خلکو لا تعلیم ورکړي شي دا غي راهنمایي وکړي شي د غلط شینو مخنیوي وکړي شي او د کې بنیادی رول چې دی هغه تاسو مخکې شروع کې ابتدایي کلماتو کې د سلورم استنې خبره وکړه نو جمهوریت کې د تا سلورم استنه په دې رول باندې ویلې شوی دا چې ګډ گورننس کې د خپل رول ادا کوي او معاشره خرابې دونه چې بچکې نو هغه کې د میډیا رول او هر شی مخنیوي او داغه تګوت نیول داغه بنیادی رول دا د نو ځکه ورته هغه سلورم استنه حیثیت ورکړي شوی نو خبره دا ده چې دا تاسو چې کوم وی کنه موضوع انتخاب نو مونږ خو هغه بیر چال چې ستو ویلې شي کنه چې ټول چینل په غیر روان نو دا دا پرایم ټایم کې ما یو موضوع یي هر کم سټیشن چې تاسو دا کوي سوئچ دا کوي بدلوي نو او ما غ ټاپک رواني بالکل او په یو دغه باندې لکه اوس بنیادی دغه دار چې آیا مونږه سوګدسي تھنک ټانکس بوي سوګدسي اتھارټیز بوي چې زمونږه د میډیا دا سمت چې دی هغه لک ټیک کی دو کال مخکې سیفی صاحب او ارشد صاحب دو کال درې کال مخکې سروې شو په امراو کا پخپلا ری مولا صاحب لدی الله جنت نور کې غیبی ایوزی کې اپیشم کا او په ټولو چینلو باندې د اډاپټیشن چې دی هغه د ډراماټایز کوي چې واقعیات حقيقي واقعیات هغه په ټاپ ریټینګ یعنی هغه خلکو کته او خلک ګوري پولیټیکل پروګرامونو ریټینګ هم دمرخنو خداغي باوجود هم چونکی د بهر نه نور پاغه وجه نور ریسورسز چې غیب مارکیټینګ کو د چینلو پیسې براتلی نو بیا هم پولیټیکل نو پولیټیکل کوم ډیره خبرې دي یعنی د عوامو د کتون علاوه د بیر چال نه علاوه په چینلو باندې ای وی چې داسې یو دبو وی فاینانشل چې دا غي د وجی ډیر پولیټیکل او بیا غ خلک راغواړي چې د خلکو مایند جوړ کی
نو پدی وجم پولیټیکل شوز کیږي دا سه خبرې هم کیږي ریاست دا تاسو کا وګورئ غنانو تاسو ته بداخ کاری چې موضوع یو بې او بیا پاتو نا اوما خلق با بار بار تاسو وګورئ او د دې شاته سب هغه بې د دې مطلب هغه څه نه دی څنګه تاسو ویل کنا چې مخکې بداو چې یو هغه ورالو بې جدا اشتیار بند کا وتا سرکار طرف نه هغه رالو اوس هغه کم دې یو سسٹم جوړ شو دا سه چې اوس ایون پرایویټ سیکٹر هم چې کم دې ډیر بزنس دی ډیر بزنس دی نو چې ریئل اسٹیټ چې دی هغه یو پیرلل اکانومي اوس که تاسو ګوري ټي وی چینلز باندې نو تاسو ته بسخ کاری په ټاپ بسخ کاری رائل اسٹیټ بدا وستا اوس تخ کاری بزنس په دغه اوس پاکستان کې نور بزنس نشته نو تاسو به ارزه کې داخ کاری چې دلته پلاټ دی دلته فلیټس خرچيږي دلته داس مکه خرچيږي ټول ټي وی چینلز دا دي نو تاسو سره اختیار بل نشته داسې نو بیا هغه سیکٹر نه ډایریکټیو زم راځي هغه ناراضي بیا بیا بل دا چې مونږ دام کتلې چې دا سٹیټ چې کم خپل هغه هغه استعمالي کوم دې د پاره مطلب هغه پوه شو چې دا طریقه کار اوس څه دی فاینانشلی چې کم دی یو اداره کمزور کا هغه وستا خبره مني نو کا سٹیټ وی او کا نان سٹیټ ایکټرز وی هغه اوس فاینانشلی پتا بڑ نه چي ستا اختیارات باندې کنټرول کوي اغه بیا ستا پالیسی م جوړی بیا بالکل صحیح خبره ده او راځو اغه مخکې چې کوم موضوع تاسو چړلې و او وختي چې مونږ خبره کوله لاندې افس کې هم تاسو یو خبرو کته تاسو مونږ 2011 کې امریکې ته وخت په وخت مخکې روسته لاړو اغه وخت کې الته نیویارک ټایمز کې دا خبره و چې زمو سرکولیشن دونه دي بیا ماته سم مکمل او شو سنور ذمہ داری نو دوه کال وړاندې دا غي اډیټر چې دا اغه په خپل ویلې چې زمو سرکولیشن چې دی نو هغه 5.2 میلیون دی او دون خلک چې دی نو هغه مونږ ته په دې طریقه ریکوست کړي سبسکرپشن غواړي مطلب دی چې سرکولیشن په ځای سبسکرپشن راغلی نو یو خو ټولز چینج شو اوس په دغه چینج چې کوم ماحول دی په دې کې جرنالستان څنګه ځان تیاری ستاسو په پرس کلب زمو خبره شوی چې سټوډیو مخکې دی خلکو ته ټریننګ فیسبوک به څنګه یوز کړي ټویټر به څنګه یوز کړي خو ادارې څنګه ځان سترنتن کولی شي هغه د شخصیت تاسو ګوري پاکستان کې د ادارې چې کم دي کنه هغه سه مطلب اوس مونږ پرس کلب کې کیپاسټي بیلډینګ کوو کنه زم چې یو کس دی هغه پرنٹ میډیا نه ډیجیټل سایټ تم راشي نو مونږ چې ملټي میډیا جرنالست ته جوړ کوم ملټي ټاسکینګ هغه چې کم دی هغه ملټي میډیا هم کوي هغه کې خپل چې کم دی ویډیو هغه جوړي ون مین آرمی جوړو کنه زه ته موږ وایس اور بم ته پخپله کې ویډیو بم جوړه ایډیټینګ بم ته کې سکریپ بم پخپله لیکې او ډیجیټل هغه سټوډیو مونږ جوړ کو کپر رامونه دا سه کې ډېر خپل سټوډیو مونږ جوړ کو د دې لپاره چې دا خلک پوه شي چې ارد دې حالات څنګه تاسو ویل کنه اوس پرنٹ میډیا چې کم سرکولیشن دی ډاون بالکل ډاون روان دی ډېر زیات کمیږي لګیا هغه سره به داغي اشتهارات باندې راځي کټ راځي اشتهارات باندې چې کټ راځي نو د سټاف باندې به کټ راځي الډی را روان دی دا خلک رو رو هغه فارغی دا شی چې کم دی استاد وګوري پرنٹ کې دا کاغذ چې کم دی او دا ډیر ګران شو سیاہی شو کاغذ شو پرنٹنګ خرچا ډیر زیات شو بار نه راځي دا اوس لاړه ویب سایټ تا او فیوچر سره تاسو ویل کنه اوس امریکن فیوچر سره حالت دا مونږ چې ڈسکس کوله اوس به ته ایپ کولاوي ایپ کې وتاه چې کم دی خبرونه راځي اوس هغه چې دی دا ګروپ چې څنګه تاسو پرس کلب ګروپ ته اغه دام نه کولاوي اغه وی چې په دې ګروپ کې دن نه چې زما د کار کم خبر دی اما ته زما ای پرا کی ته چې کوم صرف اکنامیک خبرونه اکتوي چې دیت سیکٹر زو ګورم اغه وتعالی راځي اوب ته چې کوم دی اغه کې به سبسکرپشن باغه کیاله ته چې پولیټکس کستا اغه د سپورټس کستا اغه دینو تب اغه شو زره نو سیستم چې کوم دی ټول چینج کیږي بیا ملک سے وو سیفی سے وبم به خبره کوي پرایوټ یونیورسټیز اغه ډیر په طریقه لګیا دی او سمستا صبح په علم کې یو پرایویټ یونیورسيټي دا غي د یو سیمستر لپاره دا غي ستنان ترکی ته روان دي اغه بالکل د پرنٹ میډیا سره تعلق نشته ای جدید میډیا باندې اوس عمر عمدک چې څنګه به ویډیو ایډیټ کې څنګه به بیا شارټ ویډیوز جوړه بیا غي به ټایټلینګ به څنګه کې انتب نیلز ټول سيزونه نو یو خدا چې ای تیاریږي بلکې پبلک سیکٹر سی یونیورسيټي لګیا دی جرنالیزم ډپارټمنټ باندې ختمي یعنی هلته ویژن نشته ویژن نشته بالکل هلته نو په سرکاري ادارو کې خو ویژن نشته نو دا بس دا هم یو غټه اصل کې مسله دا چې هغه ملکونو کې چې هغه جامعات او یونیورسيټي هغه او داغي مارکیټ
او دا غي ډیماند خپلو کې لینک اپ کړی نی نو هغه شین چې دا هغه سروایو کوي نه استاد ریپبلک یونیورسيټي کې جرنالیزم دا خبرو کا د دی وخت کې هم لکه هغه ټایم راتلو کې ټایم لګي خو دی وخت کې هم لکه زموږ یو ملګری د اسلام آباد کې دا پرایویټ یونیورسيټي ډین دی د جرنالیزم ماس کمیونیکیشن ډپارټمنټ نو هغه هر کال مونږه 1200 students چې دا فارغو دي صرف د یو یونیورسيټي د جرنالیزم ډپارټمنټ تاسو په ټول پاکستان کې وګورئ چې سمرا جامعات دي سمرا یونیورسيټي دي واغې نه دا فارغ دو دا تعداد چې دی د نوجوانانو دا سمرا زیات دي بیا بل طرف ته زمونږ دا انډستری تاسو د جرنالیزم وګورئ دا دومره محدود شاندې دا بلکې کم کرایسیس چې راغلي سو کالونه په دې باندې نور هغه چې دی دې کې هغه کیپیسټی کمه شوې ده خلک بیروزګاره شوي دي دې وخت کې هم په زرګاو خلک چې دی ټرینډ ایکسپیرینس جرنلستان هغه بیروزګاره دي نو مارکیټ یو شی وي هلته جامعات چې دی بل شی پروډکشن د هغه بل څه شی کیږي تاسو چې د نجی یونیورسيټیانو د هغه سټوډنټانو ذکر وکړو چې هغه په جدید میډیا او جدید هغه ته رجحان دي نو هغه انټرنیشنلی د هغه سره څه خپت شته دي لینکیجز دي بزنس سره نو هغه چې کم بوم راغلی دی تقریبا د انفارمیشن ټیکنالوژي نو هغه سره هغه ریلیټډ دی شي کنه جی نو هغه نه خو که फायदा واغستل شي نو هغه ډیره خبره ده کنه خو مسله دا نه چې موږ خو یو عجیب شاندې مخکې به ټول میډیکل طرف ته تله نو بس ټوله دنیا و میډیکل طرف ته رجحان و بیا انجینئرنګ طرف ته وکړو بیا د بزنس اډمنسټریشن نو هغې نه پس چې دی انفارمیشن ټیکنالوژي نو انفارمیشن ټیکنالوژي سټیل د هغې وخت دی هم او راتلونکي لکه اوس هغې کې چې دا مصنوعي ذهانت راو کنه جی نو د هغه لپاره خو چې څومره زیات هغه ته توجه ورکړی شي او یو دغه نسل چې تیار کړی شي نو راتلونکي دور بیا هغه دی دې سره سره نو هغه ظاهره ده چې هغه ته په خپل خپو مدري ته په ذاتی توګه باندې پیسې هم ګټلی شي او یو غټه دنیا ده د هغې ټایم شته دی خو مسله دا ده چې دلته اوس جرنالیزم ډپارټمنټ به مونږ ډېر زیات سټرګل کړو چې مختلف یونیورسيټیانو کې د هغې ډپارټمنټ شروع شي بیا چې شروع شو اغه ایکسپینډډ شو اغه اوس دغه خپت نشته نو زه دا ویل غواړم چې لکه اوس د جرمني کو غوري یا نور تر کې افته ملکونو غوري د اغه کم سټوډنټان چې دي د اغه فیکلټی چې دا اغه د مارکیټ سره لینک اپ شوی دی انډستری سره لینک اپ شوی دی نو ځکه اغه ودا کوي دواړو سایډونو ته یونیورسيټي انډستری لینکیج چې دي د دینه بغیر ریاض صاحب زو یو خبر اټ کم غوري کتا سو په خبرې نستیو غوري کنه کدا اغه سلیبس تاسو غوري تاسو وو چې دا سب پڑھاوي دی لګیا دي کنه نو کم از کم ګوري هغه شیخو بدل کګانا چې ته سټوډنټ راځي هغه ته پتا نه وي بل دا چې ستا فیکلټی چې کم دی هغه شل کالو پہله هغه جرنلزم کړي وا او ما هغه شی هغه روان ده هغه ټریننګ هم پکار دي هغه کیپاسټی بلډینګ فیکلټی پکار ده زما دا سوال ما وی چې ارشد مونږه اسې خبرې کوو هر یو شی چې کتا سو ګوري نن سبا ټوله دنیا کې په امریکا کې د خپل نویت څخه کرایسس روان دي په چین کې به د خپلې په جاپان خو نور ملکونو کې چې کم کرایسس دي اکثر هغه وی چې دا مینیجبل دي پاکستان کې اوس سکتورو کې چې میډیا هم پکې شامل ده اوس خلک دا وی چې دا مینیج کیږي نه د دې سهل نخکاری اوس تاسو څنګه غنئ چې په دې صورت کې ځکه چې کله چینل صورت الګوري یورز دوه کولاویږي بل او درې بندي دا مینیجبل دی دا کرایسس دا بحران زما خپل دا ذاتی رائے دا دے چې مینیجبل دی وجہ دا ما نه اکثر دا سټوډنټس سوال کوي اکثر مونږ لار چو نو هغه وی چاره جی مونږ جرنالیزم کې ماس میډیا کې مونږ سبق کوي کا ضرورت شته کنه مطلب څنګه مونږ وی کنه چې مارکیټ کې زه نزو تم چې ګوره دنیا کې اخبار بند شو اخبارونه بند شو وینا ما لای چینلز بند شو وینا ما ګور هغه بندیږي چې داغه مینیجمنت ټیک نه مس مینیجمنت کیږي التا هغه چینل یا هغه اخبار بندیږي تاسو نن مو ګورئ کا انویسټیګیټیو جرنالیزم دنیا کې ختم شوی دی نه دی ختم هغه چې کم دی عام چې کم کس دی هغه چې کم سوشل میډیا استعمالوي هغه صرف تاته یو انفارمیشن ورکی یو ویډیو جوړ کی هغه ورکی ایکچوال کار چې کم زمونږ دی هغه خو چونکې انویسټیګیټیو جرنالیزم ته تراشات ګوره څومره کار دی پکې پېښور کې څوک کار کوي یا زمونږ صوبا کې څوک کار کوي ارزه کې مسلې دي هغه کې به ته ان ډیپت به چې کم دی ځان پوهې چې ته به څنګه سټوري کې هغه سټوري ستا هټ کېږي دنیا کې داسې نه ده چې دا
نن سوشل میڈیا ٹرسٹ وردی نہ دے ٹول دنیا تا پتہ دا بالکل انفارمیشن فیک وی ڈس انفارمیشن دے مس انفارمیشن شتا ستا چھ کم دل تا کریڈیبلٹی شتا ستا جرنلزم کے ستا سورس چھ کم دے آگا بالکل ریسپانسیبل سورسز تا کوٹ کے پکے تا چھ کم دے فیئر زموں چھ کم ایتھکس دی تا فیئر او بیلنس سٹوری کے او کنے کے تا تا آگا ورژن آلے او کنے آلے دا سوشل میڈیا باندا شونا نشتا بالکل زدا تا ستا ویم چھ دا مینیجیبل دی صرف خواری خواری یو خو ٹھیک دا جد کیپیسٹی بلڈنگ ہم پکار دے خو چ کم سورسز دی اغبم تر و سرا کے بالکل بم چینج کے کنا دا سی ہونا چ سوما رسول بان روان مناسب خو نہ دا پ دی فورم ما نخبل خبر کول خو تاسو یقینو کی ز سبل ذمہ داری تتلم او زمون دا یو مرگری چ پ یو چینل کے مشر دے اغه ما تراغلو او ما تی وی کس دا پیسو وجی نو پلیز ما زمون بده ہیلپ کو نو ما ورتی وجہ ما ته وی ولدا چې دو سلور سټوري روزي میاش نیمه کې او ګورولم خوشي چې کار روان دي ما بوتي زه چې کار کوم تاسو نوٹ کوی وي مونږ نوٹ کوو نه مونږ په کار کوو روسله په چینل کې مرادي نو دا خو یقیني خبره ده ملک صاحب چې سو کار کوي یا بخکاری خامہ خابه اپریشیټ کیږي خود دغه کار ته جوړول خلک چې خامہ خازک پرس کلب ستاسو ډومین دي اوس هم د خلکو ګيله ده وي نوې زینونه روړي دي ختی ځلکان دي خود کار هغه لمبه او هغه شور شرابه نشته دا هغه وجه دا در ریاست صاحب چې د منیجمنت خبره ملک صاحب کو بالکل دې سره اګری ما مخکې به تاسو خیال وو کو یو ایونت بکې دو یا ایون یو پریس کانفرنس پو یا یو سیمینار وو هغه تر مختلف ارګنایزیشن ملګری به چې ناستو چې هغه به خپل خبر جوړول نو هر به هر چا به خپل یو انټرو او خپل انګل به مختلف ویرایټي و تاسو تخکاره کیدا یو اخبار به یو شان دی پورټری کړي یو اخبار به شان کړي اوس مسله دا ده چې واتس اپ دا کار چې دی کنه دمره متاثر کړي هغه صحیح کریټیو جرنالیزم یې متاثر کړي دي چې بس هغه یو شی چې دی یو ملګری چې دی هغه کمپوز کی ټایپ کی او هغه بیا سرکولیشن سرکولیټ ټول ته ملو شي او لکیر نه فقیر جوړ شوی دی دمغه نه نه ملګری جرنالیست کچری منیجمنت چې په دې باندې نظر ساتلې او دین او مغه سي کوالټي خبرونه غوښته او څنګه مونږ نه باندې بعض یارو کې چې باقاعده تپوسونه کېده چې هغه کې نور سو کنا یو یو سینیئر بو یو یو هغه بچی دې مونږ باقاعده دا کول سوالونه مې کول چې تاسو دی فنکشن د تری ویل تاسو خبره او څه شی او تاسو څه په کار دی هغه فوکس کوي او څه شی روچت کوي او څه شی دا کوي نو هغه شی فقدان مونږ تخکاری اوسې دارو کې بالکل نو هغه صحافت متاثره شوه دې په دې وجه په اشرف کې په فرنٹیر پوسټ کې به زمونږ بلو پینسلینګ کې دوم چې دا فکر داسیم جوړی دی شو دا داسیم جوړی دی شو دیزی کې دا انفارمیشن لاندې ورکړي دا بره په کارو دادا په ایډیټینګ کې به د خپلو خلکو نه او ریپورټینګ کې نو هغه چې معیار یو هغه کوالټی نو کېدی شو سم خلک وګوري بالکل بالکل نو اوس بدقسمتي غونده ده یعنی زه مرګرو ته مونږ هغه قوم یو وی آر د نیشن هوز ګلوري لایز ان اټس پاسټ زمونږ ټول چې کوم کامیابی دی هغه په ماضی کې دي ریاض صاحب دی کې زه داسې وینم کنه دا لکان خو ډیر تکړه دي زه دا نه وایم چې ډیر داسې خلک دي ډیر تکړه لکان دي پوئېږي خو سپکې کمی شته زه چې وینم کنه یو هارد ورکینګ او پیشن نشته دی کې چې یار دا زه ګوره بغیر د پیشن نه کیږي کار ستا به دی کې دومره دلچسپي وي ته به چې یار دی کې زه نوم جوړ کړم خپل د کار او کم زه اوس که ته راځې صرف ډیوټي کوې نو بس رالې او خبر چې کلرک یا مطلب یو ځای کې ته برتی شوی جاب دستا تراش جاب او کلاړ شه نو دا خبر خو روټین کې تا ته نه دا خو روټین جاب نه دی روټین جاب دا خو کینز جاب دی دا دې کې وته چې کم دې ځان باغه کې چې یار سب زما دو نورمل غریم دي زما یو خبر دا سره راشي چې دا مطلب کلک شي او دا ډېر غټ خبر جوړ شي نو دې کې ډېر محنت پکار زه دا وایم چې دا لکان راځي ز اکثر وته پرس کلب کې هم دا نه زموږ جان سٹان راځي ممبر جوړيږي نزه چې موږ ما کینی ما سره غپ شپ لګي زه تم ګور تاسو سبق ویلې دي اوس لګ محنت پکار دي محنت سره بالکل صحیح دا غو نه چې را لې ګنټه دا پاره پدی و ملک صاحب بیا هم خبرې کو سیفی بھائی خو مونږ یو ځای کې ناستو بالټیمور سن کې نوې کې لیکلی چې زه کله د خپل ورځ ته وګورم چې څنګه ما په سړکونو پار سره باندې تیر کا خو چې کله خپل خبر ته وګورم موسم لم نوې واقعي دا د بچیانو کار دي ما سونه خدمت کو د خلکو او څنګه خبر مې پیدا کو ور مې کو قدرمنو کتونکو تاسو سره مخاطب يم د دې پلیټ فارم نو خبره کول غواړم
سبلا او هغه دا ده چې په دې ملک کې دغه نور استنې چې کمی دي درې کاغه عدلیه ده کاغه مکننه ده کاغه ایون دا سیاسي پارټۍ چې دي څومره چې دي څومره ګروپونه چې دي کاغه پیپلز پارټي ده مسلم لیگ دی هغه جی یو آی دی پی ټی آی دی دا ټولې زموږ دي همدغسې دا میډیا چې ده دا زموږ ده تر کومه پورې چې قوم دا خبره نی ثابت کړي چې دا نومونه دا مشران چې دي دا تش نومونه دي یا سری دي چې زموږ مخکې دي اصل دولت چې دی او اصل طاقت دا زموږ د ټولو دی چې دا وی عدلیه وی مکننه وی سیاسي پارټۍ وی زموږ دا سون ارګنایزیشن دی دا وی او ژوندۍ میډیا وی بیا به زموږ ژوند کې بدلون راځي او که نه موږ دغسې د میډیا والا ته بد رد لفافې چاته څه او د هغې خدمت نه کوو هغې سره کینونه پاسونه سوشل میډیا کې چې کوم ملګري دي که هغې هم د سوشل میډیا کار وکړي او بیا د ماس میډیا ملګرو سره شیر کړي په پریس کلب کې یو ځای بل ځای او یو معیاري خبر کې لاړ شي دغې ته سیټیزن جرنلزم وایي چې تر کومه پورې زموږ تربیت نه شوی په هغې کې او موږ سیزونه ګډ وډ چې دی چېرته موبایل نیسو ریکارډ کوو او استو نو ماس میډیا هم خرابیږي او د سوشل میډیا په کردار باندې هم خلک ګوتې اوچتوي نو په دې باندې به هم خیال کوو موږ خو یو صحافیان موږ به په دې باندې ضرور سوچ کوو چې دا نوره خرابه نه شي او د خبر چې کوم تقدس او تقدیس دی د هغه چې کوم څونه محترم دی چې هغه په ځای باندې پاتې شي زه ریاض دودی د خپل پی ټی وی ټیم د اړخه د خپلو میلمنو استاسو ډېرې مننې سره اجازت غواړم د الله په امان.